لا خوجيجي نانية قتلي دي ماتك دي سمالينا جنة دي جيجي غري كوتارا يلا كوتارا ويركي بوزون دي پو پانجي او وينا مودي تاويچ كتر تماتا يلا ماتا تو بيدا سبينا لمن تاك والا چه چما موه چه زب در تا جوڑم يالا جوڑم تو ده بازار استرگ سر را وڑی دینا چه کسی کسی جانانا لگ بے غاری بای تر سر کسی چه کسی کسی جانانا لگ بے غاری بای تر سر کسی بے واسا یما آسے نا پو پیر وڑی ار سر کسی ایوه بیشتر بیشتر یکی گفت دوست را قبا شده دو خوستی پس لحجه ری خوستی لحجه دیر خواخی خواخی پس را پول لحجه دا ایوه دیر دیر ما بسیار خوش دارم اوکی نور فارسی وایا او پرسی مونو دوست دایمو خواگه گوله پرسی مون زکانو دوست دا چه توی مصر پختو تو دیر خواگه پختو یای زب تو سرا ارمشا گیم کما زب دی افغانستان چلای پرسما دی خوست نا زب تو سرا بودا بجه گیم کما او پویش بکنا حالا طول بزه تو سرا گیم کما ویلی پا مو گرو نایه دیر منا نجوانده یوسی زب پختو پیگم خلود پیگم ولی امداس دیر خبر دا چی تو پیگی زب سوایم اتونا زو بولا پختنا کام اوکی تو دوبایی که چی که؟ زو پا دوبایی که پا پختو گره که اولایشم نه دوبایی که چه که؟ کاربار که دوستا چی رقم بگیم کار میکنم ولی ای آل نمیکنم فارسی بگیم فارسی فارسی بایم پرسی بایم کار میکنم اوکی اوز کار نکوام اوز غوارم چی کور کناستم تقاوت کوام خا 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 دیرا باش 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 یو ظلم دریگا یو ظلم دریگا اول می کار کوام اوز چی نکوام ولی کلا چی ز دیر استلی شوام پا کار کی اوز غوارم اوز غوارم چی ریلکس اوه دی چیشی کور دکاو چی کور؟ تو چیشی کور کو او چیشی دکاول او ز لومرای پیاوا ویزا او اقامه دفتر کی کار کو ویزا ویزا اوه خو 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 دبایی که تو گوخی که تو سرا فامیل شتا زما فامیل شتا ولی زما مور و پلار نشتا فامیل خوشتا مور و پلار نه مور و پلار دی چرت دی؟ کابل کی کابل کی تو دل ایوازه رو گولی؟ ها؟ تو دبایی تا ایوازه رو گولی انی چیک دی سرشتا اخپلوان سمت لا تو در شما زندگی خیلی در پر تو در شما زندگی دوبایی که فامیل ممیل نیستی یا خوشتا هستی؟ او فامیل کشتا ولی ز تنها جوان تنها رو چی بگن؟ ز تنها جوان کبه او تنها جوان کبه پا ما سر یوا ملگری ملگری ده وخ سوچ کن او سوچ کن ماشاءالله تو اوکی اوکی وایا تو متا ډیره ګرانه یې کنا تو ته په دوبۍ کې خپل کار کوي اوس ته ایډپټاینا چھٹی دو اوس ته ډیپټی نه کوې ته که اوت شوې یا او د افغانستان په سفارت کې نه په دوبۍ کې لومړی کار کوم اوس نه کوم اوس
غواړم چې آرام کوم. خا خا سوچ کوه. سوچ کوم. اوکې څه نتیجه راسوي؟ یک نفر یک تو ګل. Thank you. ها ماشاءالله شیشه سره ټکوي زر نه پورې خو زر نه پورې خو شیشه ټکوي غرق شي ملګرو ستاسو د بوي صفه وته کوي زما لایف شیر کوي. اوکې ثانک یو ثانک یو ټول. آفرین. زه تاسو سره نن د نن گیم چې کوم دا دوستانه گیم نه دی او نه را بیا بزوت پینشمنت نه کی هو. اوکې اوکې ایوا زه ته به څه بجې ته نر وخت څه بجې تر څه ار دا لاس بجې لاس بجې ز راغلم. نو لاس وځينا یا ولاس ای ولاس بجبه زه ته گیم کې هو. ایوا ای ولاس بجبه افرین زبه تاتا ای ولاس بجبه او گیم کې گیم به کې او سبب پینشمنت نه وي سبب جام وي ماته په پینشمنت خې تاتا بیا خې ما ا ډېر ښه ډېر ښه. اوکې تاسو هر ټول شپه لایف کې زه ټول شپه ویښ ویښوم. کوم وخت کار کوي؟ زه د ورځې خوب کوم اوس مې ډپټای نه چټی دو چې وطن ته ځم. واده سره کی واده سره کی په واده په خاطر کې زی زه په یګم تکاوت یم. ها تکاوت شوای ما یس بلاش تنخه بلاش تا اوس خپل ناس یم. ډیر ښه. او دنده رئیس په دوبای کې تاسو فاميلي شته؟ نه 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 ایوازه بس یوازې ژوند کوي. ایوازه یو ولاده یو زیم. دا ډېر ښه ده. الله په زموږ ټولو سره دی. تاسو ملګرو تاسو بل څوک نه دی په تاسو کور کې؟ نه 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 ډېره خفه شوم. ولې چې تاسو یوازې دی ژر افغانستان ته زه واده کوي چې تنها نه اوس روپۍ نشته سره روپۍ چې واده خو کوم روپۍ نشته. ولې نشته؟ ته دومره کار کوي پیسې څه کوي؟ هو کور کې ورونه مې دي او پلاران مې دي هغه ساتم پلاران پلار او ورور پلار ایوا مور او خواندې دې ته پیسې ورلګې ما وړه پیسې دی وخړې. تاسو بل ورور کار نه کوي؟ نه بل ورور مې نشته اوړو دې کوچان دې. واو ډېر ښه. او بل اوکې او بل تاسو ماته وایي اوس به راشم اتنه پوښتنه وکړم ته د پیسې نه څه کوې؟ ته د تو پیسې تنخواه چې وخولې که نه ته چېرته مزدیرا کوې د پیسې نه څه شی کې؟ زه په کور کې مصرف کوم. او تاسو پوهیږئ چې جینۍ ډېر مصرف لري. ډېر جینۍ سینګار کوي جار سینګار کوي. خو په آرایشگاه چی میگن؟ په آرایشگاه که مصرف کوي په دا که مصرف کوي په خوړلو که مصرف کوي ټول مصرف دی ټول مصرف دی. الله تو خو واده نه دی کړی؟ نه. بیا ته څه شي مصرف کوې؟ تو خو نه بچیو نشته یوازې دانه ډېرې روپۍ خورې. تو څه تنخواه ده؟ پوښتنه مه کوه. ها پوه شوم. زه تا ته وایم اوس په زما لایف کې ډېر ده. اوکې چې زه تا ته وایم ټول پوهېږي. زه نه غواړم چې پوهېږي چې ولاس پوهېږي. صحیح ده صحیح ده. پوه شوم. په دوبای کې زما فاميلي نشته
یو کس ماته اختطاف چی میگه دوستا بگیم یکی مرا اختطاف کنه باز چی یو کس ماته مل کوي مل ساتون سب کوته یو نه فهم دا ډبال پیرا کوي استاد هم ډیر درو بات شو تاسو خفه شوي زه ډیر خفه شو ولی په مو سره کی چی شای په مو سره خفه شوي او په تو خفه شوم دنده رئیس تاسو ډیره ډیره خز را لري ډیر خ خ سړی زه ډیر ښه سړی یم زه چاته توهین نه کوم زه ډیر جنانه سړی یم او زه ډیر ریغ سړی یم انشاء الله او داسې به ریغ پاتې کیږم انشاء الله انشاء الله زه تاسو واده کې پلو خورم انشاء الله انشاء الله ته به د مو په واده کې پلو خورې انشاء الله آشپزي به کوې او آشپزي به کوې آشپزي یعنی نه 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 او ته به آشپزي کوې او غیښې به پخوې خدمتینه به کوې ای وه مګر ته آشپزي کوې او کی پلاو خورې او مننه ولې رئیس زه روش زما روش ډېره خوښه ده په واده کې روش پخه کوې اوکې روش روش به تاته پخوي تاته به غیښې پخوي تاته به ردبولی وي او تاته به مویز وي او تاته به چڼې وي او تاته به رقم رقم شینه وي غلشه صبیره ما خونده ځینې مارک شوې ایوه ډېر ښه دی زه انشاءالله په افغانستان کې راغلم تاسو واده کوي افغان یم قربان شم خو افغان یم قربان شم خو زه به توته د خدای شینه کوم توته به ژوله کوم توته به زه پاپړ کوم تو ته به زه ممپلی کوم تو ته به زه ټانګری کوم تو ته به زه روش کوم تو ته به زه پیرونی کوم تو ته به زه خدای شینه کوم ایوه نو نو نه زه فقط فقط روش ایوه شوروا ایوه او ایوه زه روش او شوروا غواړم بس بس خو قربان تو ته به زه روش او دغه شینه زه تو ته بالکل کوم زه به تو ته د خدای شینه کوم تو ته به زه بنګړي کوم تو ته به زه پیپسی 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 افرین چې زړه دې خوشول وي چې زړه دې خوشول زمون ډیره فخه ده پیپسی پیپسی پیپی ته پیپسی ته کوم چې زړه دې ار وا خوشول خوشول وي ایوا ته ته به زه ډیر شینه کوم زه به ته د خدای شینه کوم ویلې چې ته مو ته ګرو نه یې زه خاص میلم یم ها خاص چې میګن دوستا زه سپیشل میلم یم ایوه ته سپیشل ویلمای ته سپیشل ویلمای زه به تو ته ډیر چا غوندې روش پخوم تو ته به زه پیرونی پخوم تو ته به رقم رقم سبزیجات پخوم دندای رئیس ایوه اوکې زه یو پوښتنه کوم اوکې وکه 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 کله چې تاسو واده کوي ایوه تاسو خزه غواری چې تا ته وایي لایف کوم لایف ما کوه ټیک ټاک بند کوه فقط کار کوه او بس نه دا خبره خو نوی سره منم نو کله چې تاسو ښځه وایه څه کوي زه چې کله واده وکړمه هغه ته داسې یم چې د مو په کورې کې به کور نه لرې زه ټیک ټاک کوم زه جامې کوم او زه ساتیري کوم او په لومړی کې داسې وایه اوکې په تاسو ښځه کې لومړی وایه اوکې اوکې نور ما سره پوښتنه کوه تو سره تو نه اوس پوښتنه کوم تو نوم څه ورنویر شو تو نام کیاستې ما نه ویر کرتا هې الماس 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 د مو د سترګې تور ایوه اوکې اوکې یو ځل ودرېږه یو ځل ودرېږه زه او
اخري پوښتنه ده. اوکي مو تر اوسه مایل شوي که نه؟ مين او سوچ کوم اوکي ازو نه يم مايا ناي نه يم نه يم نه يم اوکي کناي ولي سوچ کوي خو اوس ما ته پتا نه لګيږي چې زه نه یم میان اني مقصد میان نه یم تا دا گذشته چې رقم بوګم اوس نه ای اور پښوان کې ایس وخت مې نه شوي او کدای شي ا دېنا دله څه پتا لګيږي دا خو انسان دی او ما ته وایا تا وایم اوس هغه تیت افغان یم امریکا یم ته مډیټر یو قربان ته اوس درته وایې چې سوچ کوم اوکي دنده رئیس ایبا په تو په باره کې زه پوښتنه نه کوم اوکي کله چې زه وینم چې تاسو خفه شوي اوکي تا ما کوه زه ما کوم یو بل پوښتنه کوه هو خو صحیح ده نه زه نه خفه کېږم زه ولې نه زه وینم زه وینم اوکي یو بل خبرې کوه نه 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 قربان دې شم مېغو افغان یم قربان دې شم نماز ګول مننه قربان زر نه پر یو ټوله نه مننه مې انتو کې زه ولې سربن ولا مننه زه نه خفه کېږم ولې کله چې زه فکر کوم تاسو مهمي نه یم میان زه اكيد اوس کدای شي اوس معنا بربراکه وشي اوس اوکي اوکي ته ما سره پوښتنه کوه هر پوښتنه کې دې پوښتنه کوه آفرین او ته درته وایه چې تو تمرا عمر دی اني ته کولې قربان دې سم نماز ګل دعا دعا اتل ویره کولې پیس دورچ مې دواشل دواشل دوشت کولای دو ماشاءالله رئیس مونږ لاړشو ما ته دلته کې نه چلور نه شي چلور نه شي ای چلور نه شي دلته کې نه نه ته د دوشت کولای ماشاءالله دوشت کولای وچې اسې زه خدا کوتاره کوتاره بام په سر دې تا براوم دوڑا تا پڑے تو دے لوسا او پس پو دا چور گل ٹوکاوم زخوی تو دے پورا بیا پو بام سپینے کاو تارے بوراوم زدے تو دے پورا شنا دوڑا لوسی نا ٹوکاوم زدے تو دے لوسا شنا دوڑا دوا لوسی نا ٹوکاوم په پزمان می دي چرمه خو ته دې پورا لګاوم په پزمان می دي چرمه دې ته دې پورا لګاوم اے داسې زه خو نه کوم یارې نه خو مشکل دې تا جوړاوم اے زه داسې خو ته نه کوم یارې نه دې مشکل دې تا جوړاوم ایوا با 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 اے دندرېس ډېر ډېر فاصله پورې سندري وای تو اواز خانی هنرمندی که زو هنرمند نیم زو شعر و شعری لرم ایوه شعری نتا یم اتر تا شعر آدی تا یم یو شعر دو شعر نتا او کلا چی زو انشالله که واده کوم تاسو خبری کوم پس ما واده که رازه سندری مشالا ای تو پو واده که به زو خپلا که اوما او درکم تا دزینا بدی تا کم او پویشوه کنا براگ جامی بیوی او داز او دیز بیوی ایوه نه زنا پیغم فارسی وایا تو شما وده کرتا ہے مو تپاک تڑلائی کرتا ہے تو تا ڈزینا مو کڑی ہے چو ورو رنگینا ہے سمات لاب انی مقصد خبر تو وده کرتا ہے مو تپاک تڑلائی ہے تو تا مو ڈزینا کڑی کرتا ہے تو ورو بیشو رنگی نه دنده رئیس کارتاره فارسی نه ده کارتاره اردو ده کارتاره
کرتا مرتا خو سره یای ما بل بل کې د ګامه گا کی دي او بل کې کرتا مرتا کی دي دبال پیرا کې ظلمونه دنا غو دبال یې وکړو خو او بل او بلا بزوی تو نه و پختنه وکم مخاګه ګوله او ز نور اوس اوس په یو یوا متا ترجمه کوي د کومنتونه کې غوړي چې پزما واده کې ایوا ته چې کله واده شي مخری وڑا بدر جامو لائی کنا سین میں لے ویلے بوئے سین میں لے ویلے پوسن رو گاڈا شامل مخری وڑا بدر جامو لائی کنا سین ویلے ویلے بابا بابا ډېره زما خوښه ده امي تاتوي د ستاینه ای وا او دنده رئیس ای وا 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 کلاتي افغانستان ته ځي ما سره یو خوستای دا پکول راولا او زه چې کله وطن ته ځم ته به موته ځي وښیې زه به تا ته ماته نرې ملګرې رالیږلي دي تا ته به زه د بیرغه کې کیږدم تا ته به زه تک سپین پکول ډېر کوم ته چې کله لایف راځې بیا به ته په سر راوې اوکې ډېره زما خوښه ده تا ته زه یو واسکاټه ډېر کوم ته به واسکاټه اغوستی وي تونه به سم ژڼکای جوړوم یو لوپار ژڼکای به خپل به راګرځې راګرځې داسې به نه وایي یا بهچ دا د درګي ډانډې رئیس ملګری دی او ملګرو زه ټولو ته غواړم چې وایم دنده رئیس زما ډېره ګرانه ملګری ده ایوه ډېر موته ډېره ګرانه یې زه نه د هېچا سره لایف نه کوم د تو سره لایف کوم آفرین.